ګومان پیروره د غوخي کې دی غاخ کې د کیسه غوهي والا کول فتی زما خبره واوره زچ کله دی غلا کول ته یو نوې پلان جوړو ما یا تشناب ته زما په غاخو کې ډکې وه ما یعنی مطلب دی دا د چغلا ته نوې پلان جوړوي والا کا آ وګورا هم مغلا ته نوې پلان جوړ کو او ما کس را روان دی هغه وی ګور یعنی راسیم لومې نه کنه درته وایم چې ما او تا به جالي جنگ شروع کو خامخا دا کسان چې را روان دي دا به زما وستا په منځ کې خلاصون کې یو به چې پریک دو بلوي چې مې پریک دوی په دې پریک دی دوی په نه پریک دی دوی به کینې جیبونه و هم بټوي او موبایلونه به تینو اوس مې سر خلاص شو یعنی جل جنگ پیل کو جنگ پیل کنو اے ګوره درته مالکا درته وایم چې وزه دې بولې دا هغه دې وزه پیسې راکوا دی ورس په قرض دی واخستل او اوس یو مشکی کې چې دې وزه پیسې نه راکې نشته پیسې تا وروره ما تړاند او زرا کړي وا راشه وزه دې ولا والله څنګه وزه پوزم درته وایم چې وزه دې بولې دا پیسې راکې وار مکه وزه ته وار مکه درته وار مکه ته وار مکه والله درته وار مکه وکړه وار مکه وار مکه وار مکه وار مکه وار مکه سبا راشه پیسې دې واخله چې دا لال دې کو داخله دې ماتوم دغه څنګه نه ته سړی توپ کار وکړه خو همدا خبره به ماول کوله نو جنگ تر څال ته و مونږ هم پکې وهنو خپلو کور مو ودان کاکا که تاسو نه وې راغلي کنه دا سړی مې ژوندې خېټې ته تیرو او په تشناب کې مې غورځو تاسو اوس بېغمه شئ اوس مونږ نور جنگ نه کوو جنگونه مګ کنه د جنگونو لاس هم وطن داسې وران ده خیر نور جنگ نه کوو زه راځم خم خا په مخه راځه چې زوسې نور جنگ نه کوو زه مرزه چې بس نور خپې و بازو کنه بټوی موبایلونو خو ما اسیم ترین نه یوشي جان کړل او ورا کده ډیر ساده خلک دي الله کې نه خلکو جنگونه خلاص وي خو بجونو پام کوي کنه مو بس وز ګرځي سروالي بروالي مزه کوي زه چې زو عجيبه خلک دي په معمولی خبره جنگ کوي الله ماما بټو مې نشتا دا څه وایي بټو صبر وکړه چې زه خپل دی وګورم ای زما موبایل هم نشتا دا خلک له سجلو دا د دوی جنگ د سره تخکاری د ماما چې دا جالي جنگ وو او کو بوت ګیرا تیر ډاکټر صاحب هغه زما ماینا تیار دی ماما دارته وی چې ماینا تکل کړی ډاکټر په پرون ماسپخین می وینه ماینکل او درګل څه ماینات تیار دي واخله ماما ته د سرطان ناروغي لري څه د سرطان ناروغي او کنه وا ماما د ځان غم دی وخره زما د لابراتوار ریپورتونه چي دي دا دروغ نشي کېدلې ډاکټر څنګه د ځان غم وخرم ګوره ماما ځان د خو په کفن او دې تابوت بندوبست کې کنه درته وې مچ ډیر غړ سرطان لري چې کومې ټوکی نه دی ته به چې اټو خیا ته بده خا ډاکټر صاحب زه دې خدای په امان سرطان خو اصل هم شم خو زی او زال قبول لا اپراتوار ته هم زم چا غت سو وایي خو هغه ته مې وینه اور کړو سمه ده زه درته مې رستو څنګه هم ودرېګه ښه یو ناروغ راغې سمه ده ډاکټر صاحب هغه زما پرونی ماینا تیار دی او ماما ستا هغه ټیسټ ګلمیر بنومو او ګلمیر ته پخپلا يم ته صبر وکړه ماما دا ټیسټونه دی دا راغلی دا یو خود اختر ملنګ دی ماما دا یو اخلا ته چې کنه مورقې په دې کلمو کې دی دا مورقې مکروب پیدا کړي مکروب ډاکټر صاحب ترختیا وای خود ته ترختیا وایم څنګه د مورقې مرزي ته ډیر خوشاله کی ډاکټر صاحب په قبول لابراتوار کې راټول چې ته د سرطان ناروغي لري ماما هغه سی بد کوي ته مورقې د ځان غم دی اوخره چیرته گاونډي وا تلاړ شه ډاکټر صاحب زه و چاو منو زما را پور چې ده کنه د سیدې لکه د کاني کرخه سمزه ډاکټر صاحب دغه وطن کې خو دغه حال دی یو وایي چې سرطان او بل وایي چې مورقې زه به یو دریم ډاکټر ته هم ځم وینه معاینه کوم چې هغه څه وایي ډاکټر صاحب
کنه چالا نگی چه دیکه در کنم یاره ماما دیر توکیه خواه ماما ده ده خبگان مل شو توی چه توکیه لک داوینه می ماینه کلا چه چه تکلیف لارم نرس ده ماما ده وینه واخلا زم ماما باشه خواه داکتر صاحب زم ماینه تیار دی او ماما ده واخلا ده ماینات ما شره ایس ناروغی نلاری تی تو ریتی داکتر صاحب داته چو آگه ما تا خوانور داکتران ویلی چه تو سرطان و مورقی و ماما خلق به هر سهر سوایی تا با ده چه اخلوی تا برغولای جوره وی ماینات ده بیلن کل سپا دی یو ناروغی نلاری اکه هلیشی چه بلو آدم وکی خواه خواه تاسو ویست جوز ده ناروغان باولی گواندی ملتنزی دو پختنی و حالات خوب نشد گلمیر ماما موبایل که می چار جم نشتا دارات اوی چه دلتا دی چیش تر او گوخت ما او سه خبر دا دلتا او دکاندار دا اغوالم چه پتای او دا باون چی شه؟ با مای او دا بی؟ والی؟ زکا چه قیمت فروش شدی زما چندان رو سر نلگی خدا سی پی او طریقی وی چه پوی نشی را بانده ای ماما دی چه سر گرزی چه خواری تو سره په ماته اوخه اشاره وکړه چې راغې نورې ته پرېږد و چې دغه خولې نه درته اندوانه جوړه کوم دونه درته وپړسوم مقصد چې په ما باندې شک ونکړي اے ماما ته سره ماته غواخونه کوه او ما ډاروا چې په تا باندې شک ونکړي نورې ته سیل کوه چې دونه درته په دې خوله خوله و هم کنه چې دا خولې نه درته اندوانه جوړه کوم خوره ګل زه تش په تش غواخونه کوم او ته تکل شو د بوي زنده باد آقا دای راغه راغه دا یو نیم سل چی نوری واخلا دریز او رو پای بجید ای او در ایگه ورورا تا سرم ایسابی پاس چی شیش ساب رورا در اتا وی چه قبل ورا دی پوپ ماشی ولی کولا آفرین دقت سی تکلش او را گلا تا پا واقعی کنه وار ولی که نظر تا وی چه دقا بل ماشی دی ولی کولا ای ورورا خیر خب بایی ولی پدو بنده گزارونه کوی دیتا ایسا ها وام کدوم را تکلی یا بل گذار و ارتا و کدو بدر خواخ شو خواخ بودشم داخلی بس و خدای ده پواوری که ده خاخ کلی تو خودسان باتماشی کدوم را نری ده بلواری پخوا که معمولی لاس ور والا چه ده اسمان ستوری پرانا و را در تراکوزان کنا سعی ده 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 وی گورا چه ده ده بل تاسم بلتا دینا چکم بس تو پونی ما پونی شوی تو ده زلی وای چه ده تاسر سکوم ده ده بس بابا تو کدوم را نری بل گزار پر یو کچ ژوندۍ د خرم او کنه دا غږ بس نو در شو چې په پپ ته والا ک په سپېله دی وایل والا چې مول قوم دی دا غږ دې سپېله بس وی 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 نو ته بل گزار دا غږ بس زپوښم چې د کاسې لاندې نیم کاسه دا ګلمی را کا زما دې په مخ ته شیل لکه د بانجان کو نن می بیا یا جلا پرزان راضی شتر کرد جوابونا دی جانان راضی نن می بیا بیا جلا پرزان راضی وای وکا ملازیما سوشوی شتر کرد جوابونا وای زمان دوسا اپسو بی بلو وی میو پیلے چه راولا چه در سر بی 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 بسر بی دا اوز رو کور دار رو کور که با دسکر رو کنن کار خوا که بی بی راولا مکا وای لازم دا دوم دا خبال حد دیو پی جنن زن اکشو پیلے چه راولا راضی چه در گرد جواب نا و ما مرسی ای دا کانسر دی بند کر دیتا دا ریزا امزا کر ارزیزا خوبا دیمزا کم خو دازان لگو گراوا دا گراول نخیم کنا تا چو چوخت پویگی چوخت و خیاری گه دا جب دیو گراوا دا غسی دا غسی و سلوی اگه محمود صاحب دویزم نو پدې کاغذ څو کوم وروره امیر سره ځای کراته دا سی وکړه چې د ټولو نامه کې بلګ دا بریتونه تاو وکړه دا بریتونه د کنه خېما چې ته خپل بریتونه باندې ګوتی وای ښا ساده ګل دا بریتر ته نه یادې د جی بریت یادې د جی به مامور سره ته 200 افغانۍ ورکا چې ارزه در ته خلاصه کی مامور صاحب نورې خونه لرم دغه یو 100 روپۍ مېده دي زنده باد کی غلې شلک صبر دام دې دې ځخه نو د سیو کچه زوانه د واخله اریزه وای خپای ځنو مننه وکړه ای ورورا
خو دغه سړکونو او کوڅو کې موبایلونو غلی کم نه شو. مامور صاحب اوس لږ کم شول، خو بیا هم اوس سپین میدان خلک تلاشي کوي. زه به یمه خدای دې دا غله وشرم، زه مې اوس تر ورځې به زیاتېږي دا د غریبو خلکو نه به موبایلونه اخلي. زه مامور صاحب دا غټ ظلم دی. مامور صاحب دا د سړکونو او کوڅو باندې داخله کله کمیږي؟ کله چې په حکومتي ادارو کې داخله کم شي نو د لارو د کوڅو غله به خپله کم شي. ښه، هغه څنګه ملازمه؟ زه پوه نه شوم. مامور صاحب کوم کار چې غله په لارو کوڅو کې کوي تاسې په دفترونو کې کوئ؟ خبره یوه ده، خو لارې بېلې دي. وهلکه دا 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 ته څه وي؟ مامور صاحب د تمنچیو د چاقو غلو ملت په لارو کوڅو کې چور کوي، او ستاسې غوندې مامورین دلته په دفترونو کې د قلم په څوکه باندې ملت چور کوي. خبره یوه ده. نو زه ویم ای ملازمه، خوله دې ماته شه، خوله دې ماته شه چې چېرته دې خیر خبر کې راونه وته. حقیقت وایم که بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. ورزشکار صاحب مبارک دی وی درته. زه خو ما چې مبارک خو دې دا ټول افغانستان ته چې ما دا مډال راوړ دلته. ورزشکار صاحب زه ټکان خبرونه خبریاله ما غواړم چې تلویزیون لپاره ولند مرکه در سره وکم. زه ما چې مننه مننه تاسو نه، خو خبره داده کنه خبریال صاحب چې دا ټول خلک چې دي کنه دا زما د استقراک اقبال لپاره راغلي دي، او دا چکچک او دا نارې چې دي کنه. بس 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 زه پوه شوم چې ته د کومې رشتې ورزشکار یې. دا راته ووایه چې ته د نړیوالې مقابلې ته کله تللی وې؟ دا یو اونۍ مخکې خبریال صاحب تللی وم کنه د مسابقې دپاره، او شکر دی چې ډېر استفراق شوم هلته، افغانستان ته مې مډال راوړلو. زنده باد تلن خان. مبارک دې شه ورزشکار صاحب، کوم ملک ته تللی وې؟ زه وایم خبریال صاحب ما چې د کوم هیواد سره مسابقه و د هغې هیواد نوم و پغمان. نه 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 رښتیا غلط شوم، پغمان خو د کابل ولسوالۍ ده. زه وایم چې خبریال صاحب ورکې که خو نوم یې رانه هېر شو، خو یو افریقایي هیواد و، هغه غټو غټو شونډو والا تورې تورې سړی لکه چې جالی ورزشکار دی، هسې د ورزشکارانو نوم شرمی. زنده باد پلان خان. زنده باد. زنده باد. تاسو دغه مډال د افغانستان لپاره چې ترلاسه کړ، حریف مو څوک او د کوم ځای و؟ زه سم پوه نه شوم خبریال صاحب. مطلب دا چې تاسو ترنه مډال وګټو دا څوک و؟ یار خدای دې جولای کې مې خیرن جولای نشته. دا راته ووایه خبریال صاحب چې دغه مرکه خو به په تلویزیون باندې نه خپرېږي. نه نه نه، دا مرکه د تلویزیون په آرشیف کې اقدم چې ستاسو نوم ورک نه شي، اخر افغانستان ته مو مډال راوړې دي. تو خوب نیشه تو بوری اسی که خبری هر سب ریختی ها در توی ما دا میدال می چه کم در ریختی ها پا بازار که پا پیسو بانده واخست او بیا می اوگو اختل چه دی افغانستان تایی داله کما زکا چه اخیر ورزشکاری ما کننو. زنده باد پلن خان. زنده باد. زنده باد. نو زلا اولا پویدم چه کاسی لاندی نیم کاسا دا. د ټکان خبرونه یو تازه خبر توجه کړئ. د ټکان خبرونه یو تازه خبر ته چې خپل وجدان ته خدا او راستي ملامت کو ویان ربر خان این جانب به خبر زوی ما په ډیر شرم سره مو بیا اداري فساد کې لسم مقام تر لاسه کړو، او دا نړیوال ریکارډ جوړولو په لیست کې راغلو. ټولو دولتي ادارو او شرکتونو ته دې مبارک وي. د دې خبر د نورو جزئیاتو لپاره په سیمه کې زموږ خبریال ورختا صاحب را سره دی. زه ورختا صاحب سلامونه سلامونه په هوا لکه جازونه. زه مبارک دی او مبارک دی شه. یاره زه هم زوره وره وره برخانه بیا دې چې شي مبارکي را کوي. هسه ورختا صاحب په اداري فساد کې په ټوله نړۍ کې د لسم مقام ترلاسه کول په خاطر وای ربر خانه زوی مننه مننه وروره. زه په کلمې خود په دې لسم مقام نه یم خوشحاله، موږ باید پنځم یا څلورم مقام ترلاسه کړی وای.
اسی ورخطا سے من فائداری فساد کے پلا سم مقام شرمیگو اتو اچ سلورم مقام باید من ترا کڑو سلورم مقام تا تسکم دلائل لری برابر خان اورورا فائداری فساد کی من خیل استرا اوڑنی ل اسی ورخطا سے مثلا سنگ لاسترا اوڑنی برابر خان مثلا من پ حکومتی دارو کی رشوت تا شیرینے نو ور کڑے مخ کی با خلق د رشوت پ نوم شرم دل خوش شکر دے پس پین میدان دا شرینه پا نوم رشوت تو اخلی رشوت پا شرینه پا دل شو خزوی ما بس سعیده زوی ما ور خطا شای با یعنی سعید آقا پخار که دلوی بطون و کار مکم دای تا ورسو او ماما دا تاسو چیشی که وزید چکان خبروانی خبریالی ما دا کم دی ترانسپورت وزارت نده زن پا خبر پور که استودیو دا استودیو نو تاسو ولی اقا غرفه دی تکتون غرفه دی سرک پا غال جول کرده تمام ورس پا دریان پا که پراتوی او خوبونه کوی نو تاسو چارواک عجیب خلقی هسته ای زوی ما زوی ما چی دی زنی تنی او گوره کنه گوره در توی ما چی زگوره دی چارواک مارواک نیم دی چکن خبروانی تازه خبری ما چی پا شرمو دی و شرم اولو لیدون کم گوری وی نو بلی دی تاسو پوی کنو بخن اقوالم زلال ما تاسو خپل سندری تیدام زل توسی خدا نو توس دی کاکا تا گوره زمون خبر ور تا سندر خیری عجیب خلق دی زمان ما زمان پا دی مازغو که لیدون که کرچ راه وستو اک دمی ستودیو درانن و تو مانم خبر نور آخ و دیخ روان دی دو زمان دینن ولی چاکان تازه خبر چه بیام دقا شان تیرا برخان ویان با خبر تاز سر مقام اقپول پوزا پا پوزا خبری وگی رقیم پا پاکر لاس بارم دا خدا بامان تو پیسے نہ لارم ملگرو نہ
لارم ملګرو د نورو مای نه تو پیسې نه لارم ملګرو پیسې نه لارم ملګرو د داسې ستړي ژوند راته دوام نه راځي دوام نه راځي روغا خپن شي کنه ګلپی و سہی اڑکی وال بکی سہی نه راجه پیسې چیرته دي اوه اوه موبایل والا نه ډاکټر ساتوب سے غلط کړه ګلمیر ماما موبایل نو څنګه ما سفر کومه ده سپه ګډه غا دا ګرول نه خایم کنه جدي وخت وګرول لا لیدلمو مننه